قبر دی شهید دی شهید بابا ورته وي او دا د دنیا بلډوزرې پسترې کړې نه کېده اخر د پپوټیشن سټیشن نه ورته دا روډ کوک کو هغه طرف ته بیا وایسته ډېر داسې شي افغانستان کې هم داسې مزارات او شهدا او خپل زورونه ښودلي دي هلته بیا دې شیرشهي سره یو سړک تېرېده بلډوزر اوس هم ماته چا وي غونډۍ کې پروت دی همسې دویم تېنه نه شي کلکې نیولی دی بوی ځای تېنه اوس دومره دا چې دی مؤثر حقیقي پکې نه وي د خالق خوښه تقدیر موافقت پکې ضروري هغه مسله دغه وخت کې اظهار د کرامت به تقدیر د ده کې لیکل شوي یا نه اوس خو نه کېږي چې دا به ټول اختیاري کل لري چې څه غواړي به کوي د خالق خوښه نه چا په لاس به دغه وخت کې اظهار کوي د چا به نه کوي دارنګ نور روایات د بهاقي نه پیش کوي د ابو مسلم خولاني رضی الله عنه جاء الى دجلة يترمي بالخشب دجلې تراغه داسې ډکه راغلی چې لرګي وشتل فمشى على الماء والتفت الى اصحابه وقال هل تفقدون همتكم شيئا سخب در نورت نہیں فندعو الله عز وجل ان دعاو کو یو روایت بلکې راځي یو کس دا اس دا قمچینه خپل ورغولې وا راغه معنی قمچینه وړي دا راو ګرځي وکړه هغه بل شان نه پای کې خطه راوي خستور کړه وې د بو ته نن اختیار نه و چې لازم سيزونه ویسي خدای تعالی مونږ ته دا مسخر کړی دا اولیاء او کرامات نه مني تبلیغي حضرات چې په خپل کرامات شروع شي ګوري بیا به ستړي کی او کم چرسی هم چرسی ته لګیا او امیر سے به چې مونږ داسې بار ملک ته تللی او جماعت او دشت او پیسې خلاص شي بیا امیر سے تخل کوي چې سچل بکو خالق شته دی بس صبر کوي راته ویل ته د مګي وسوله او بس هغه مګ راوته په خپل کې دا عمل کړو نیولو یو راويسته بیا بل راويسته بیا بل راويسته نا چرسی ورته پاسې له امیر سے دلته حبیب بینګ لګېدل او 100 روپۍ راځتي اچ کرامتن بعیده نه ده خو چې ته اوس دومره سړی ته ولی نه مانې او کرامت د اولیاء وي ته ولی نه مانې د ذات نه د راس نه اولیاء نه مانې او د هغې دشمني د اعلان کړې ده نو تا ته کرامات د کمه شو خو بیا هم لکه دا بعیده نه ده چې داسې څیزونه د ښکاره شي د حیواناتو په واسطه د نورو په واسطه هغې ته د څه حواله شي دغه ځایونو کې دا روایت هم مذکور دی کتب هم راخسته دی تاسو تما ذکر کړی دی په ورقاتو کې رستو براشي درتا چې د جدې د سین په غاړه مخ کې چې لاړ شي دغلته بل خلیج راځي دلته صحابه کرام غزا ته تلي بیا دشته کې بیا وږي نو بحر ورته مای راويشته بحر دومره غټ مای ورته راويشته چې دویل ته میاشت تیره کړې ده خوراک یې کړی دی یو میاشت مدینې منورې ته مزلو په لاره هم ته خوراک کړی دی او بیا ځان سره یې ساتلې مو مای څومره غټو امیر د دوی د دې مای دا لشکه نه ده ادملا د تیر لشکه دوه راواخېستې داسې ودرولې او بیا یې په یو جګ اس باندې یو اوچت قد والا صحابي سور که چې دې لاندې تیر شه چې تیر شه سره ونه لګېده دا څومره غټو لشکه نه لشکه داسې ودرولې سم د سپېدې لرګي وخوا چې داسې ودرولې لنډې پکې کس تیر شه دا حدیث راخست بعیده نه ده موږ د خدای په قدرت کې که انکار داسې قدرت پیښ شي موږ وایي نشي کېدی دا خو د خالق د قدرت نه انکار راځي خالق کولی شي چې دا وشي خو موږ دا ګیله لرو چې هلکه خپل ځان ته داسې کرامات ثابتوئ او چې اولیاء حالاتو کې مونږ پیش کو به نه منئ را سره دغه ګیله زمونږ راځي چې تاسو کرامات لري خو هغې هم اولیاء هم کرامات لرل کنه دارنګ کتاب الدعاء د طبرانی اول جلد 215 صفحه پیدا شوزه دویمه صفحه را کنه وسط تزی الدعاء للطبرانی دا جمله روایت د البدایه نه ما پیش کړل
ابو هريره راوي دي النبي صلى الله عليه وسلم قال بينما رجل يسمع رعدا وصوتا في السحاب يوصل دي پفریز کی آواز اوري آواز کی جانس کے حدیقت فلان فلانی سڑی باغ و بکان دیوریست آواز کی قال فغدوت الى تلك الحديقه دي باغ تا مزان ورس وقتی فاذا رجل قائم في آي صلي والارض فقلت له ما اسمك قال فلان ابن فلان ابن فلان قلت فما تصنع بحديقتك عزيزا صرمتا دامی وچه وشلے نسبکیں اغورتی ولی دا تپوسرانکے قلت لأني سمعت صوتا في الصحابة نسق حديقة فلان آواز پوریزی کے دچل فلانی باغو بکا قال اما اذا قلت چدا خبر دیوک لوس بدرتوئیں فإني اجالوها اسلاسان دریسی کومئیں اجالو لنفسی والی سلسن واجل المساکین ومن السبیل سلسل وانفقو علیہا سلسان یو ایسا پدیبانی واپس خرچکوم یو مسکنانو تورکوم یو ایسا زاخلم دا رجل صالح دا بنی اسرائیلونا خوی تعالی فاویز چکم دینو آغادتا مسخر اکڑا معمور اکڑا پو بکولو دا باغ دا آجی محمد امین سے رحمت اللہ تعالی علیہ دا انقلاب نورن دی زمان دا بارے حضرت سے دا والد سے با چه قاریو آغا دا آجی محمد امین سے مریدو زمان دا حضرت سے والد سے دا آجی سے مریدو نو انگریزانو جہاد کے دل تدے مہاجر شنو لارال بے زمان ماما دا والد سے سکا ماما پچیر حجی سے چه دا ننگرار پر مشایخ کے معروف دا قادر شیخ و دے مشہور ولیو نو دا زیاد عمر علتا دا پچیر حجی سے پزے کے تیر کڑے جی محمد امین سے خو بیا پا ننگرہار کے بدے گرزیدے مریدانی ہو دا زمان دا پیر سے با والد سے با چه دا مریدو پا کوٹ کے وفیدہ او دا کوٹ بم پا بعض ایاموں کے قلیلی وی لگی وی نو دا ابو نمبرو اغلتا ورسر عجی سے ملماو او پٹیم دیر اوچو بس ابو تا ضرورت سوچشو که زما ابکو ما عجی سے ملمستیا پاتی کی گی که پاتی کی گی ما دا ابو بیا میاش بعد یا شلوزی بعد رازی خو بس ابوی پری خودی دا خپل پیر سے خدمت تا پاتش چه پاتش نو عجی سے با رستو چا خبر کچی دے خستا خدمت تا پاتش ہو پتے یلتا اس وزے ہو دا او بچی بیادتا نمبر رازی پتے ہوئے ختم حجی سے بھی پٹکے کی خود سر تور سر روان شو دا زمان دا پیر سے دا والد سے پٹی کی ادری دا او بس لاسونے اگدک لہو چی یا اللہ دزما دا خدمت دا پارخپل دا او نمبر پی خیرے تا چاگ او پتو تور کولیش نتا دا وریزنم پا دی باران کولیش زدر ندا غوالم پر حاغی دی پتن زم نا چی دا دا پتے دیو بکڑے نئی ویچ دیو لاړو پکی و باران شروع لن خوش شو جس سے پکی او مریدان ورطوی چی رازا بس بارانو شو وینا چی دا پتے تر پلو ڈکشوی نئی دو بو نزت نظم چی دا ڈکشو بیا بزم اگا پتے و بشو بیتے نا دے لاڑا کرامات دا مشایخ چی دی دا اولیاء دا شک چون چرا مکوی خالق چی بدون دا چا دا دعانے وزی تلیگی و با اورستوی لار شنو دی ولی پخلبانیم لے گلے شیگا خدا طول دا تقدیر خلاف نہیں وماغا تقدیر کے فیصلہ دا سیوی چی دا ٹیم بیو شخص دعا کئی بیا باغزی توریز لار شی دا عمل بوشی زمان عقائد اصل کی بس زمانو دے گردش دا زمن تا و اسباب ظاہریہ تا متوجی دی اور دا خالق محض قدرت تا توجہ نکو دا واقعہ مفاتح الغیب تفسیر رازی یہ اشتم جل سلور سوا درشم صفحہ کے ذکر کرے بخضر علیہ السلام واقعات کی تفسیر کبیر دا خلفاء و راشدین و کرامات ذکر کئی یہ اشتم جل سلور سوا در صفحہ اما الآثار ہرچ آثار دا صحابہ دی پدی موضوع باندے فلنبدأ بما نقول انه ظهر من الخلفاء الراشدين من الكرامات
ثم بما ظهر عن سائر الصحابه اول د خلفاء راشدین وای پیش کوم بد اپدیکم بیا د باقی صحابه. اما ابو بکر رضی الله عنه فمن کراماته انه لما حملت جنازته الى باب قبر النبي صلی الله علیه وسلم ددا جنازه چې اوچته کړې شو دروازې د روضې د نبی علیہ السلام ته آواز السلام علیک یا رسول الله هذا ابو بکر بالباب فاذا الباب قد انفتح دروازه پخپل کولو شو دروازه پخپل کولو د مبارک اول عائشہ بی طویل اجازه دي چې دلته زده فن شماغي اجازه ورکړو د زینب د استاد شو دیو کې بزه دفن شو چاینه اجازه واخستنو بیا ادبن دا وصیت کړو چې د نبی اسلام بدل ته زفخم کنا تاسو بیا موچت کئ مار وفات نه بعد ور موړی دروازه زنجیر کئ आवाज وکړي چې یا رسول الله هذا ابو بکر بالباب کدا دروازه په خپل اخلاص شونه به می دفن کړي مې مې دفن کوي. نتیجه کې هذا ابو بکر بالباب فاذا الباب قد انفتح دروازه کولفا واذا بهاتف يهتف من القبر دروزين واواز رازي ادخل الحبيب الى الحبيب حبیب حبیب ترادن نکئی دا کرامت بعد الوفات ددشو. اما عمر رضی اللہ عنہ فقد ظهرت انواع کثیر من کراماتی یو داغین دا معروف حدیث صحیحہ دا مشکات تاسو اوریدل دی یو لخکری ہولی گو چامر داغی ساریہ بن حسین عمر سے دو جمع خطبہ لولین جعل یسیح فی خطبتی والمنبر منبر دا پاسا پا خطبہ کی چغی وئی یا ساریا الجبل الجبل قال علی بن ابی طالب کرم اللہ وجہ فکتبت تاریخ تلک الکلمہ دا تاریخ مولی کو فقدم رسول مقدم الجيش فقال يا امير المؤمنين غزونا يوم الجمعة في وقت الخطبة فهزمونا شكست راكا فإذا بإنسان يسيح چغي يا ساري الجبل الجبل فاسندنا ظهورنا الجبل ممشاغان غرتك فهزم الله الكفار وظفرنا بالغنائم العظيمة ببركة ذلك الصوت. قلت سمعت بعض المذكرين قال كان ذلك معجزة لمحمد صلى الله عليه وسلم لأنه قال لأبي بكر وعمر أنتما مني بمنزلة السمع والبصر فلما كان عمر بمنزلة البصر لمحمد لا جرم قدر على أن يرى من ذلك البعد العظيم. وچداد نبی علیہ السلام سترگی شوی نو ضرور دم اللہ نظر پہ بیا لگی نو دا یو کرامت ددش معروف. دویم کرامت ددام د مصر دا نهر چې دا براخته کال کې دوی به یو جنې ورغورځوله غلط رواج داسې و. کله چې مسلمانانو دا فتح که نو خط ورته راغی طرفه د عمرو بن عاص والي د مصر نه چې داخله کوي چې یو ډولۍ به ورغورځوي دا به ارامېږي که یې غورځو ما ته مې مواخذه نه کړي که یې نه غورځو ما سینه چې دا سیند راپورته شي خلک خراب کړي بیا به وایي چې ولې د یو جنۍ نه تېرېدي نو خط یې راولېږه. عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ فکتب عمر علی خرقان یو ټوټه په هغې ولیکل ایها النیل ان كنت تجری بامر الله فجرین وان كنت تجری بامرک فلا حاجت بنا الیک. کله خالق پامر جریان لري روان اوسې ګارام که په خپل ډر چلےږي بس مرازا زمونږ درته ضرورت نشته. دغه ټوټه کاغذ چې ورغورځېد ملت فجرا ولم یقف بعد ذلك بیا ونه درېده بیا راوچت هم نش. بعض خلق چې هغې باندې د غلطو خلقو تاثیرات دي انکار دوه قسمه کوي. یو قسم انکار دا کوي چې حیات کې منم وفات کې نه منم دام د خدای په قدرت کې د دې شکونه وي او یا بعد الوفات د ولی د ولایت سلب کوي چې ګینې هغه نه مقام لاړه مقام ته نه ځي. دویم قسم د غلطو خلقو تاثیر چې پېښ شوي زمونږ د بعضې احنافو مدرسینو کې دا مرض دی د غلطو خلقو یا رساله کتلی یا د هغې نه یریږي هغه خوشحاله وي چې هر څه چل وي
هغوی دا خبره بیا کوي کرامت مانم خدا د دوی اختیار کې نه دی. ډېر د شرع قائد مدرسین طالبان منتهی قید کوي دا دوی اختیار کې نه دی. نو د هغې نه تاسو جواب وکئ په واقعه د صورت نمل باندې. انا اتیک به قبل ان یرتد الیک طرفک زیر علما. که د اسد بن برخه علیه السلام اختیار نه و نو مخکې دعوه څنګه کوله؟ انا اتیک زیر علما، زیر علما دا شان دا لیکل د عمر صاحب خط لراړو د نیل ته دلیل د اختیار دی، مخکې نه ورلیږي. دارنگی وقعت زلزلہ فی المدینہ فضرب عمر الدر علی الارض وقال اسکنی باذن اللہ فسکنت وما حدثت الزلزلہ بالمدینہ بعد ذالک. زلزلہ مدینہ منورہ کی ہوا، درائے پکی خدا آرام شد خدای پوزن مخوزی غزمکی تیوی. اغین اباد پا مدینہ منورہ زلزلہ ندر آغلی. دارنگی وقعت نار فی بعض دور المدینہ فکتب عمر علی خصفة کودڑی باندے یا نار اسکنی باذن اللہ فالقوها فی النار فانتفعت فی الحال اور مرشا. ہر چی کرامات دا عثمان سب دی. انس رضی اللہ عنہ فرمائے سرت فی الطریق فرفعت عینی الی امرات ثم دخلت علی عثمان فقال ما لي اراكم تدخلون علي واثار الزنا ظاهرة عليكم. دغه بار دا عمل تشوی دی، زنانه ته قتل شوی دی چې څنګه عثمان صاحب توردن نشو هغه سوی ما لي اراكم تدخلون علي واثار الزنا ظاهرة عليكم. سچل له چرادن نه کېږي مونږ ته د زنا اثر مسترګو کې دی. فقلت اجاء الوحي بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. دی ویری دا ولی وحی رالا د نبی اسلام نه. فقال لا ولكن فراسة صادقان، دا فراسة صادقه ده. اتقوا فراسة المؤمن فانه ينظر بنور الله. ترمذی حدیث. د کرامت ډیر اړخونه دي نو یو اړخ فراست شو. دارنگی دا حضرت علی سے پکراماتو کی راخلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان واحدا من محبیه سرقان کان عبدن اسودا یطور غلام و دسر ایڈی رمین و اغلات وفا فوتی بیلا علی فقال وسرقت قال نام فقطع ید الى سوت پریکا فانصرف من عند علی علیہ السلام فلقی سلمان الفارسی ابن الکرام ابن القرہ ورطو من قطع یدکا فقال امیر المؤمنین ویعصوب المسلمین وختن رسول نبی الاسلام زمدی زوج البطول پالوان فقال قطع یدکا وتمدح تاتے لاس پی کرے تے صفتنا کے فقال ولم لا امدح وقد قطع یدی بحق وخلصنی من النار نور صفتک. فسمع سلمان ذالکا حضرت سلمان سے بولے دا بغل لا سے کٹ کر دیم صفتونه کوي. سلمان سے بورے فاخبرو بی علیان ای خبر کا چاگا غلام ستا صفتونه کوي. فدع الاسودا غلام روحت ودا ید والا سائدی کٹ شوے لا سے پمٹو تکی خدا وغطاو بمندیل پرمالی پٹ ودعا بدعوات فسمعنا صوتا من السماء. دا اسمان نے آواز منگو دا ارفع الرداء عن الید رمال دا صادر دلاس نلری کئی فرفعناو فیض الید قد برات بیزن اللہ. لاس جوڑ شو لاسان جوڑ شو لکہ داکل کی دی شیدہ دا معتزلی اعتراض دے. معتزلی عقل بانی چسپانے کنا عقلی نمانی ستا عقل چیو من لفظ کرامت مشبہ ختم کولیش کم شیئے چستا عقل نمانی حالت اظہار دا قدرت دفر تعالیوی. عمدہ شانت روایت وفا الوفا دا علامہ سمحودی مراخستی خواہ آئی کی دا روایت دی چی مدینہ منورہ بانی شیگانو قبضہ کڑیوا. دا عرب دا حرمین چی دی دا کل اہل سنتو سروی کل شیگانو سروی کل خوارج وابیانو سروی دا اوڑی روڑی او دا دیر دا عوام خلکو فکر و نظر دے چالکو دا حرم امام دی وغا بسنگ غلط سڑے وی دا دیر کمزور نظر دے.
ځکه په حرمینو باندې سډیر ټول زمن گورنری د شیګانو راغلی. په مدینه منوره باندې گورنری د مروان بن حکم الفاسق فاجر او ظالم راغلی ده. دا ښکاره د احادیثونو ثابته. ابو هريره رضی الله عنه غني اشخاص هغه بو مروان به مخکې کېدل جمع. نو دا د تابعینو په زمانہ کې چې هغه څومره نه زمانہ نبی اسلام ته نږدې و مسجد نبوي باندې مروان راغلی ده. په مکه معظمه باندې حجاج بن یوسف راغلی ده. نسبت سوی چې د حرم شریف گورنر شو یا د حرم والی شو یا د مسجد حرم امام شو نو دا بزرگ شو. دا د عوامو جهلاو نظر دی چې د حرم امام د دنیا لوی ولی وي. دا غلطه خبره. داسې وخت و چې د حرم گورنری د ابو جهل لاس کې وه، دغه حرم د بیت الله. نو دا دلیل د دې خبرې دي چې دا حرم کې اوسېدل دلیل د دې نشو چې دا قبول ایمان به وي. نن اتیا کاله وړاندې په حرم شریف کې امام شیخ زینی دحلان شافعی او په تاریخ مکه کې هغه د وهابیانو او د محمد بن وهاب النجدی پر رد باندې دا ټول کتاب لیکلی دی او په هغې کې دا ویلي چې دا خوارج دي. نن اتیا کاله وړاندې د حرم شریف په منبر باندې د وهابیانو په خلاف بیانونه وکېدل او اتیا کاله د شاه عبدالعزیز نه بعد د وهابیانو چرچه پرې راغلی. نو دا د عوامو نظر دی چې یاره حرمینو امامانو او ډېر لوی خلک او فلان. زموږ ډېر سنیان دي لاړ شي هلته چې ته د حرم کوم امام یې لیدلی لاس یې ورته ښکل کړي داسې خوشحاله ته به دی جنت ته رسېدلی. ما یې لاس هم توره دې وکړه د وهابي لاس دې خپل کړ. نو هغه ټول وهابیان دي هلته ټول وهابیان دي. نن سبا په دوی کې ښه سړی ما ته سدیس ښکارېده ښه سړی سدیس او یو څه به یې مونځ ده مو ژړل مونږ یې مو ژړولو چې جمعې ورځ وه د جمعې خطبه چې شروع شوه نو سدیس وړاندې شو. ما ته مسجد کې ځای میلاو نه شه راشو بار په سړک ودرېدم خطبې ته مې چې غوږ کېښود نو حج ته 2-3 ورځې پاتې وي. نو د ده د خطبې الفاظ دا چې د حج ارکان مختصر بیان کړه چې کله تاسو د مینا نه واپس شوئ حج خلاص شو مدینې منورې ته تلل هېڅ ضرورت او اهمیت نه لري او د دې نه واپس خپلو ځایونو ته لاړ شئ. ولو بالفرض والتقدیر که کوم څوک مدینې منورې ته ځي نیت د مسجد وکړي یا د بازار د چکر وکړي. د نبی علیه الصلاة والسلام د روضې په نیت مدینې منورې ته تلل حرام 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 3 کرتې تکرار کړه. دا د سدیس خطبه وه په حرم کې او د حج نه مخکې دا ما په خپلو غوږونو واورېد. په دې باندې 19 احادیث دي چې من اتى المدینة زائرا لی کنت له شفیعا یوم القیامة. مدینې منورې ته چې زما د زیارت په نیت څوک راشي نو زه یې شفاعتګر یم. د بازار په نیت نه د مسجد د بازار په نیت چې د حرم نزي دا خو لوی احمق دی. د مسجد نبوي په نیت چې څوک د مسجد حرم نزي دا خو لوی ناپوهه دی چې هلته مونږ په یو په زره باندې دی بقولین په 50 زره دی بقولین او دلته په 1 لاک باندې دی 1 لاک پرېږدي ته د زرو پسې ځي. دا ستاسو سوچ دی که د نبي علیه السلام د زیارت نیت پکې ونه شي. دا ولی نه ابن تیمیه بیکاره خبره وه چې ده راخوره کړه چې سفر الی زیارت المصطفی دا حرام دی. د نبی علیه السلام زیارت ته سفر حرام دی. نو حرمین دا نظر د چا کوي ډېر کمزورې نظر دی چې یاره حرمینو کې امام شدا به بزرګ وي. پاکستان ته هم چې سدیش صاحب راشي احناف هم دې تاویږي دا نور هم دې تاویږي. ته به وایي چې د اسمان نه راغلی یو منسوسي ولی راغی ورته. نو دا ټول د دې بې تحقیقي ده او د هغې د اقوالو نه لرې پاتې کېدل دی او نه د هغې عقاید ورته معلوم دي. نو یو وخت داسې و چې په مدینه منوره د شیګانو قبضه وه. په دغه وخت کې یو منجاور د مسجد نبوي خادم دی هغه شیګانو سره ډېر روان دی. وفا الوفا راخستې دا د علامه سمحدي ډېر روان دی ورسره. نو مسجد نبوي کې روټۍ به ورته میلاوېده 3 ورځې امتحاناً روټۍ ورته میلاو نه شو. سوچ کوي که بهر ته ځم بازار کې هوټل هم د شیګانو دي گورنری پې د شیګانو راغلی. اوس هم دا مسجد نبوي سره بلال مسجد خوا کې
غټه محله د شیګانو ده. دا هغه وخت کې راغلي دلته پاتې شي، په ریاض کې دي. اوس ورته یو وزارت ورکړی دی شیګانو ته سعودیانو، ځکه څه ډېر خلک هلته شیګان دي. دغه تیر کال نه وړاندې کال کې تللی وم، فوجیان مې ولیدل په جنت البقیع کې. چاته مې دا فوجیان ولې راغلي؟ وی دا یو میاشت وړاندې یو شیعه راغلی او دا یارانو مبارکانو د نبی اسلام سلام په دې ځای کې تېرېده، وی داسې لاړې ورته کړې. د دلته چې کوم خادمین دي متوګان هغه ولیده، خو شکي شه چې دی بېادبي وکړه او که دا یې قصدن د عمل وکړه، خو نظر کې یې واخیست. هلته دا خفیه جاسوسان ډېر زیات دي په سیف چې دا سړی څوک دی. دا سړی داسې ووتو د هغه اړخه بیا راتاو شو. چې بیا راغې نو لاس کې چپړه ده چې کله د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم سلام بیا د یارانو سلام ته چې راورسېد د عمر فاروق صاحب موضوع ته وی دا چپړه یې راواخېسته او دا جنګله یې پرې ویشته او کنځل یې وکړه. بس بیا کلک خلکو ونیو. چې دی ونیو نو دا مصلحتي کار و. هم د ایران نه د شیګانو دا پرچار او تربیه شوې وه او هغوی تیار 500 نفر مسجد بلال محله کې راغونډ وو چې بلوه جوړه کړي څه چل به کوو. دا فلان دې ته جوړو چې جنګ به جوړ کړي او جنګ کې چې هلته په جنګ مصروف شئ، په جنت البقیع حمله وکړئ، د فاطمې بیبي دا قبر دې ځینه وباسئ، ایران ته به یوسو. دا مشوره شوې وه. نو چې کله دا گزارو شو بس جنگ شروع شو. مسجد نبوي کې خو پولیس او دا خلک کم وي، حرم دی ځای د امن دی، پولیس څه کوي ورکې. نو بیا دې کې دوی دا 500 نفر راننوتل. بیا دوی د مدینې یونیورسټۍ طالبانو ته ټلیفون کړی دی چې تاسو راورسېږئ. 2.5 زره هغوی رارسېدلي دي، خو حرم دی دننه د ډز او دام نشي کېدی. ما د کوتکونو جنګ و د مدینې یونیورسټۍ یو شیخ الحدیث هم پکې مړ شو په والو کې، او دوی باندې هم چې دی نو ډېر کسان پکې مړه وو. بیا وروستو پته ولګېده چې په دیواله اوښتي دي او جنت البقیع کې د فاطمې بیبي قبر ته شروع دي. بیا دا جمع غفیره په هغې زیورله و، په هغې کې هم سوال وشول. هغې نه بعد سهار کې چې جنت البقیع کولاویږي نو 50 فوجیان راځي، مازدیګر هم چې کولاویږي فوجیان راځي. مې دا ولې راځي؟ وی دا داسې مسله دلته وشوه. نو اوس هم شیګان شته هلته. نو دغه عاشق چې کله وایي زه راوځم داسې نه د شیعه روټۍ ونه خورم او قسم یې خوړلی او زه به د شیعه روټۍ نه خورم. کله چې سړی په عقیده کې کلک وي نو کوم علاقه کې چې د اهل سنت د عقیدې مخالف وي نو همغې سره د نزاع قوي وي. اوس دلته شیګان مغلوب دي نو موږ شیګان ډېر نه یادوو، خو دا ډېر بېدینه قوم دی. ګورې په دې کې دومره مردارې عقیدې دي چې دا په اهل زیغ یوه کې لا نشته چې څومره دوی کې دي. خو چونکې موږ زیر بحث ډېر ځکه نه ګرځو، دوی پرچار نشته، مدارس نشته، زموږ ټول عوام دوی ته ګمراه وایي، نکاح ورسه نه کوي، مړی ژوندی ورسه نه کوي. بس موږ هم ترې غلي یو. او بل سپاهي صحابه پوره خدمت کوي، دغه باب کې موږ هم ورخوشي کړي دي. زه یوه ډله خو دوی راټینګه کړي ده راته. یو د اهل زیغونه شیګان دي، خو سپاهي صحابه ښه په کلکه راټینګ کړي. نو دغه عالم چې دی د مدینې منور په سترګو ولیدم دی، وایي راووتم او ځان سره مې سوچ وکړ چې د شیعه روټۍ خو نه خورم. اوس به څنګه بولم چې دا شیعه دی که سني دی؟ نو دا سوچ یې وکړ چې زه به چغه وایم چې ما ته د صدیق صاحب او د عمر صاحب په مینه روټۍ راکوي. نو چې هر چا د دوی په مینه روټۍ راکړه نو دا به شیعه نه وي. ښایسته سوچ یې کړی. سترګ ړوند دی مدینې منورې کوڅو کې اواز کوي د صدیق اکبر عمر فاروق په مینه روټۍ راکوي. بس یو چا لاس نه ونیو کور ته یې بوته. د به دا په غټ اهل سنت یې هغه غټ شیعه و. کمره یې پسې بنده کړه، په نفرو یې وتړه او دا ژبه یې ترنه په چاړه کټ کړه، لاس کې یې ورکړه چې واخله دا د صدیق صاحب عمر صاحب په مینه ستا روټۍ دي. دغه کس قصه کوي علامه سمهدي او فلوفا کې نقلي وي. دا ټوټه د ژبې لاس کې ده او چغې وایي را روان حرم شریف. د دې درد د لاسه په مسجد نبوي کې زما سترګې پټې شو. ګورم چې محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ریاض الجنه کې ولاړ دی او صدیق اکبر سے عمر فاروق سے سره ولاړ، او زما د دې ژبې دا ټوټه د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم په لاسونو کې ده او دا یې حضرت صدیق صاحب ته ورکړه. ستا په مینه د شخص نه ژبه کټ شوې ده، ته نشي کولی چې دم ورباندې واچي. وی هغه ټوټه راواخېسته، زما د ژبې سره یې ټچ کړه. حضرت صدیق صاحب ته د خپلې لاړې تاو کړې، څه یې ولوستل. وایي چې راپاڅېدم ژبه مې روغه جوړه وه.
یو کال تیر شوی بیا را باندې قاطی راله بیا روټۍ نه میلاوې ده 3 ورځې مې تېرې کړې روټۍ نه بار ووتم بیا چغې وایي د صدیق صاحب او عمر صاحب په مینه به څوک روټۍ دا مو زه شیګانو دورت وی چې ګرځېدم بیا یو کس ونیومه یېرېږم چې بیا مې غزي ته بونه ځي روان یې کړم مخکې ته یې بوتلم هماغې ټوټې ته یې دننه کړم او ډېره ښه روټۍ راته راکړه وی بیا مې ورته ویل دې کې تېر کال زمانه ژبه چا کټ کړې وه وی بیا کس راته وژړل چې زه تا پسې دا یو کال ګرځېدلی یم ما وی زه به چېرته پیدا کومه چې زما پلار چې په کومه ورځ تا سره دا عمل کړی د هغې په سبا زما د پلار نه شادو جوړه شوې ده پرده یې اوچته کړه دې خوا زنځیر ته تړل شوې وه شیه نه شادو جوړه وه او ما وی زه به تا پیدا کوم او تا نه به معافي غواړم چې زما پلار ته دعا وکړه هغه مو ژاړي ټوټې داسې فکار دی شوی دی ته نو دا شان کرامات لکه د حضرت علي صاحب چې امام رازي ذکر کړي دي دا د نور اولیاء په حالاتو کې بعد الوفات د صدیق اکبر صاحب د کراماتو نه ښکاره شوي دارنګې صحیح مسلم معرب درود چا به تمجل 3 صفحه کې د حضرت جریج واقعه بیان کړې جریج و مشهوره واقعه ده تاسو اورېدلې ده مور ورته آواز کوي مور فقالت یا جریج انا امک کلمنی ځان سره اللهم امي و صلاتي مور مې آواز کوي د مانځه ټیم هم دی بمونځ ولاړ دی فاختار صلاتهم فرجعت ثم عادت في الثانية فقالت يا جريج انا امك فكلمني دے بیا ځان سره اللهم امي و صلاتي بس منځ مختاره کا مور غصفا فقالت اللهم إنا هذا جريج وابني وإني كلمته فأبى يكلمني اللهم فلا تمته حتى تريه المومسات هغه ممړ کوا تر څو چې زناکاری دیو ګوري قال وكان راعي جوان ياوي لد دیره دلتا یو د ګډانو راعي د عبادتګاه ته براته فخرجت امرأة من القرية فقال الراعي راعي دي زنانه سره زنا وکړه فحملت فولدت غلاما دي زنانه ته چاویل دا بچه د کما قالت من صاحب هذا الدير دغه جونګړی والا بنسرانیانو عبادتګاه ته به دیر وي اجونګړو عبادتګاه به چې جوړ کړو قال فجاءوا بهم فؤوسهم فاس ومساحيهم مساحي بلچی او فؤوس توا تبرون شو هغه ځان سره واخست چغې سره وکړه چې راوځي راورسېدل ورته فصادفوا يصلين فلم يكلمهم دمنځ کولو خبر یې سره ونه کړې فاخذوا يهدمونا بيرهم فلما رأى ذلك نزل إليهم معه قتل فقالوا له سلازي پسه وګدره دلتا هغه ورته دی ماشوم نه لګته پوسو کوي تاسو چې پلار دې څوک دی قال فتبسم ثم ساراس السبي فقال من ابوك قال براء يدواني ماشوم په خبرو شو وردا معجزه د عیسی علی السلام نه چې ماشوم توپ کې خبرې کړې دي همدغه کرامت د ولی جریج ښکارا شو بیزن استدلال دی دا کرامت ده شو فلما سمعوا ذلك منه قالوا نبني ما هدمنا من ديرك بالذهب والفضة دا پر تجور کو پسروس پنو قال لا ولكن اعيدوه ترابا كما كان ثم علاه ابن حجر اسقلانی رحمت اللہ علیہ شپغم جلد فتح الباری کے پسلور سے درے صفحہ کے ذکر کئی وفيه اثبات کرامات الاولیاء ووقوع الکرامت لهم باختیارهم وطلبهما دی کې د دې ثبوت دی چې وقوع د کرامت په اختیار د دوی سره وي په کل اوقات باندې دی کله د سی یعنی کې دې شي چې په اختیار شي دارنګ عملت القاری برشتم جل سلور سوا وشتم صفحه فيه اثبات الکرامت الاولیاء وقوع الکرامت لهم باختیارهم وطلبهم
دارنگی نووی منہاج کی اتم جلد 310 صفحہ منہا اثبات کرامات الاولیاء هو مذهب اہل السنہ خلافا للمعتزلہ اوس د پنځپیریان وایي چې موږ معتزله نه یو کنه عقیده یې د معتزله ده او وایي چې موږ قدریه نه یو عقیده یې د قدریه ده قدریه هم د عقیده چې هغه انکار د کرامات الاولیاء نه کوي اوس وایي فيه ان کرامات الاولیاء قد تقع باختیار وطلبهم دا ثابت دی چې کرامت د اولیاء واقعي کله کله دی په اختیار سره وهذا هو الصحيح عند اصحابنا المتكلمين دا سید متکلمین قول دی منهم من قال لا تقع باختیار بعض متکلمین دا وایي پدې کې اس بات د دې چانل کرامات قد تكون بخوارق العادات على جميع انواعها دا خارق العادات ټول انواع د معجزات شامل دي منعه بعض ودانا تختص بمثل اجابت دعاء او فقط اجابت د دعا ده بس نور انواع احیاء د موتا وغیرہ تر شاملېږي وهذا غلط من قائله وانكار للحس بل الصواب جريانها بقلب الاعيان واحضار الشيء من العدم بلکہ حق داره چې کرامت جاری کیږي په قلب اعیان باندې کولې شي چې کانه ته بوټي جوړ کی د بوټي نه کانه جوړ شي دا عین د یو عین نه بل عین ته وړي واحضار الشيء من العدم شيء د عدم نه وجود تراش اسم نه را پیدا شي دغه مؤثر حقیقی خالق دی دارنګه دلیل صالحین للتطرق ریاض الصالحین جیم جلد 350 صفحه وفيه اثبات کرامات الاولیاء وقوع الکرامت لهم باختیارهم دا دې په اختیار سره دارنګه سے مسلمه تنجل 209 صفحه پاغی کی دا عبداللہ بن تامر قصہ دا یوسف ذو نواس بن شرحبیل واقعہ اتافتر شوید قتل اصحاب الاخدود ای کی چکم ترجموں کی بیانی گی بادشاہ دا خدای دعوی کریوا ساحر ساتلی اخیار معشوم بای شاگردی تور لے گا بیا اغا معشوم پا لارکی دا یو راہب سر ملوشا حدیث کی راہب راغل راہب چې لګر ته وای د عیسویانو پیر د سره ملاوش دا د نبی اسلام د پیدایش نه بیا کله مخکنه قصه وا یوسف ذو نواس بن شرحبیل د بادشاہ نومو عبداللہ بن تامر د ماشوم نو پلاری کجوري خرڅول نو دغه ولی سره په بیعت کې راغی او ناسته وکړه صحبت د دی ولی باندې دی مقام د ولایت باندې فائش شوزی کرامات بل ورځ چې کلی تراغی په دې کلی کې بازار یا چوک کې یو دابه ده یا مار یا غټ اژدها سدي لارې بند کړي ده خلک ورته وایي چې ته ساحر تزیدا دا به علاج وکړه دې دې کی سوچ کوي عبارت توکش بينما هو كذلك إذا تعالى دابة عظيمة قد حبست الناس فقال اليوم أعلم الساحر أفضل من راهب أفضل ننزل بيغم پتبلگی چکار دا ساحر افضل دے کار دا راهب افضل دے راهب دا شیخ دے چدے کے نول وزان سر فأخذ حجرا فقال اللهم إن كان أمر راهب أحب إليك من أمر الساحر مراد دا أمر ندن فقتل هذه الدابة حتى يمضي الناس فرماها فقتلها ولکی کانی بانی دابوشتا مرشودا کرامت ددو مشهور شده پدمونو باندی کان الغلام یبرو لکما مرزادیران دبر دا پدم جوڑیدا ولا پرسا برگی مرض ویداوی الناسا من سائر الادوان دا بادشاہ یو وزیر و جلیس دے قدامی علم دے دیر تخفی و تراؤ راغی امام دم کا